إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنهم ورضوا عنه صدق الله العظيم قدر منقتن کو زیم ستا سرور ستا سود دعاگان محتاج مفتی سید اطہر علی شاہ حاجی زی او تاسو گورے پروگرام د شریعت پرنا کیا قدر منقتن کو سر قمت است معلوم ادا چی در روزانہ پا بنیاد بندی زمان گئی اوڈیر بہترین ستر او جور گٹور ٹاپک مستا سود دولان دی رولو نن چکم ٹاپک تی نن چکم سرخط بندی بین انشاءاللہ تعالی منگا خبری اتری کو یوڈیر بہترین یوڈیر ستر شخصیت صحابی رسول جناب حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ مبارک داغی پا سیرت پندے میں انشاءاللہ تعالی منگا گفتگو کو محترم اگتن کو تاستد یاد بی چی دنن رضی پروگرام زمنگا اگا دیر قیمتی پا دے وجہ بی چی اگی کے دا صحابہ کرامو داغی تاریخ داغی بہترین زندگی داغی دا اسلام دا پارکم سائی کوششونا کری بی داغی چکم بہترین او دا سے منفرد زندگی دا عام خلقونا چی اگا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا نقش قدم مندی پورا پورا تلون کی خلقا اگا صحابہ کرام دی یقیناً زمانگا پزلونو کی دا غوی دا پارا دیر لوڑ احترام دیر دنگ احترام دا اشخاص سو دا اگا خلقو کم چی کم استرگو چی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک لیدلے دے پر رسول اللہ مبارک کی ایمان روڑے دے یقیناً چی دیر دا بلند مرتبے خواندانو صحابہ اکرام نو انشاءاللہ تعالی دا آغی دا گلون و گلدستین بانن منگا پا دے صحابی مبارک پسیرت بندے خبری ترے کو مونگ سر چکم نن درون شخصیت تے دا ٹیلیفون پلی کبندے آغا مونگ سر شرکت کردے دے پروگرام کی مولانا قاری فضل امین حقانی سب رازے چی ورشو آغی تستلیم شکو قاری سے محترم السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ مولانا قاری فضل امین حقانی سب ستاسو دیر اڈیرہ مننکو چی تاسو مونگ تا وقت راک مونگ سر پا ٹیلیفون لی کبندے تاسو پروگرام کی شرکتو کو ستاسو دیر اڈیرہ مننکو جی نیرم مربانی اللہ خوشحالہ رجی تاسو بندے نا چیز تا دمرا مقارنہ کرلا اللہ تاسو قدر کی اللہ پاک دستاسو تا علم کی پر جن کی اولاد کے مال کے حرف کے اللہ برکت لائے کہ اللہ پاک دا علم نافی ہوں برگنگم استاسو نفارا شوالا وسی جی مولانا فضل امین حقانی سے ابدامت برکاتو ہم زمانگا چکم ننستر شخصیت تے جناب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک دا اغی اغا بہترین شخصیت پندے میں انشاءاللہ تعالیٰ عنہ تاثر قیمتی جبر گوٹاوری خبری کو مولانا سے محترم غوالم چی تاسو دا اغی اغا بہترین سیرت بندی مقصر گفتگو کے دا اغی نمخ کے چونکہ زمانگا پروگرام کے چی دے اغا دیر زمانگا والا والا گلینا معشومان ہم پروگرام تا ناست ہوئی یقیناً چی اغی پروگرام نخون دخلی او یو دیر بہترین دنن روزی پروگرام چی زمان کم بی اغا دیر بہترین زکا بی چی دیر معلوماتی او دیر انفارمیٹو پروگرام بی زمانگا رو نخویان دی ہم دینا چی دی مستفید کی گی او دا غرن گلون گلون بچان چی دی اغا ہم دوی تناسوی او دا غی نزدک رکی لیکن زمان کوشش داوی چیز هر ستر عالمی دن نپختن او کما چی دنن ورزی کم پروگرام وی زمانگا نو پدے که زمان خبر چونکی دیر کمی وی او منگ خپل ملما علی مدین سر پدے بندی خبر تری کو نو مولانا سے محترم غوارم چی تاسو دا دی دا سیرت نمخ کی مخ کی پا مختصر و الفاظو کی دا آغا وڑکیانو دا پارا چی آغا لا ماشومان دی پینزشپک کلن دی وکلن دی دا سی وڑا وڑا گلون دی نو چی دا غی دا پارا دا غی دا سمج و دا ذہن مطابق چونکی غی چی اگه پویشی چی صحابی مبارک چاہتا بھی لکی گی دا صحابی سے تعریف دے غالم چی تاسو پا مختصر و الفاظو کی دا صحابی دا شان چی دے اگه تعریفو کی جی ملو صحابی دا دا صحب نوتی صحبت نوتی دے نو صحابی آغا شخصیت تبیلی چی چی حاوی پا نبی علیہ السلام بان ایمان روڑی او داغی صحبت اختیار کری و بیا دا ایمان پا حالت کی دا دنیا نتری وی داغی تا صحابی وی دیشی جی مولانا سے محترم یقیناً چیزا منگا گلونو بچانو بدا اوری دلی بی اغیطا پتہ لگی دلی بی چی صحابی مبارک پا آسان فهم معنو کی چا تبی لکی گی غالم چی دا دی پورا شجر نسب دا دی پیدائش
او د دې پوره نوم احوالې سره تاسو هم تفصیلي گفتگو کې چې زمونږه قدرمن کتون کې چې دی هغه دې مستفید شي. دا نن کوم عظیم شخصیت صحابي چې دی جی چې دا هغه نوم حضرت عبدالله ابن عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنه دی. دا دې خپل اسم ګرامي چې دی هغه عمر دی. دا والد نوم د دې عاص دی او د دې چې کومه قبیله ده چې دا د قریشو قبیله کې دا شمارل کیږي د هغې یو حصه ده چې هغه سهم قبیله ده او د دوی والد صاحب چې کومو چې هغه نوم عاص و رضی الله تعالی عنه دا د قریش د قبیلې سردار و او د دوی چې کومه خانداني پیشه وه هغه د دوی تجارت و ځکه د قریشو اکثر خلک چې کومو هغې دغې پیشې سره هغې منسلک وو او هغې به دغه عظیمه پیشه چې کومه ده هغه اختیارو ده هغې سره به د هغې خپل دنیاوي چې څومره ضروریات وو هغه به یې د دغې نه پوره کول چونکې عربستان چې کومو هغه د هغه په لحاظ سره پکې داسې کار کرونده نه کېږي نو د هغې زیات تر زر معاش چې کومو هغه په تجارت په ذریعې سره هغې خپل هغه ضروریات د تجارت نه پوره کول. جی مولانا صاحب محترم که چېرته وګورو د دې د پیدایش په اړه باندې غواړم چې تاسو هم تفصیلي گفتگو فرمایې. جی د دې پیدایش چې کومو دا د هجرت نه مخکې په اووم کال شو په مکه مکرمه کې. جی او په دغه مکه مکرمه کې دوی پرورش بیا موندلو او د خپل پلار سره به دوی هم دغه کوم خانداني پیشه وه چې کله دوی د بچپن له دغه نه ووتل نو د هغې نه پس د دوی دغه پیشه دوی هم اختیار کړله او تجارتي سفرونه به یې شروع کړل د پلار سره د خپل والد محترم سره چې عاص رضی الله تعالی عنه د هغې سره به یې دغه تجارتي سفرونه چې هغې شمولیت کړل او دې سفر په دوران کې به هغې مختلفو قومونو سره او دارنګې د مختلفو مالکو خلکو سره به هغې ملالېدل او دارنګې هغې سره به ملاقات کېدل دغې ملاقات او د دغې ملالېدلو په سره د هغې عقل او دانشمندۍ کې چې کوم دی هغه بار خلکو سره ناسته پاسته د هغې په وجه سره د دوی په دغه کې په عقل کې په هوښیارتیا کې ډېر کافي حته پورې اضافه وشوه ځکه چې د کاروبار لپاره خو یو څیز چې کوم دغه دی مین څیز دی هغه سیک نه سیکانو نو چونکې دوی خو دغه پرورش اغستو د خپل والد صاحب نه هغې دغه لوستل او دغه زده کړه کړې وه نو د دغې د وجې نه چې کوم دی دوی څه شو نو په دغې دغه کې تجارت کې به دوی زیات تر فایده به حاصلو ده ځکه چې دغه لوستل او هغه لیکل چې کوم هغه دوی ته ورتلل نو د هغې د وجې نه چې کوم دی دوی زیات مشهور شول بل دا چې د دوی په بچپن په حالت کې چې کومې کارنامې دي چې هغه د دوی زیات تر مشهورې دي چې هغه یو په عربو کې ځکه جنګیو خلکه وو هر وخت کې به هغوی دغه کول جنګونه کول نو په دغه وجه سره چې کوم دی دوی څه وکړلو دوی شهرت چې حاصل کړلو په صفاحي ګیری کې او دارنګې په شاه سواری کې د دې فن دوی د خپل والد صاحب نه زده کړلو ځکه چې دوی زیات تر چې کوم دی د اسلام نه مخکې هم ډېر خلکو چې کوم دی جنګونه او دغه کې به شمولیت کولو خو کله چې اسلام فتح شو د ده د اسلام د راوړلو چې کوم تاریخ لیکلی دی چې هغه د فتح مکې نه مخکې ځکه چې شپږم په اووم کال باندې خو دوی پیدا شو خو په اتم کال باندې دوی چې بیا کله ایمان راوړلو نو هغه د دوی سره په دغه وخت کې حضرت عثمان ابن ابي طلحه رضی الله تعالی عنه او حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه دا درې واړه صحابه کرام چې دا زنندان ستوري
دا لال په بارګاه رسول صلی الله علیه وسلم کې دوی اسلام قبول کړل او د دوی په اسلام وروړو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات خوشاله شول او دا ارشاد فرمایلو چې د دوی په ایمان وروړو سره چې کوم دی یعنی دا سي الفاظ نبی علیه الصلاۃ والسلام ارشاد فرمایلی چې د مکی والو هغه د جګر چې موږ ته جګر وایو دا غي ټوکړې چې کوم دی هغه ستاسو طرف ته درویش ترې یعنی د دوی په اسلام وروړو باندې هغه د مکی چې کوم مهاجرین هغه کې دیم شمار کېدل نو چې کله دوی ایمان وروړو نبی علیه الصلاۃ والسلام د دوی په اسلام وروړو باندې دغه الفاظ ارشاد فرمایلی نو د دې هغه کارنامې چې کوم وي د بچپن نه هغه د سپاهګری وي او دارنګ د شاسوارې وي نو د دغې وجې نه چې کوم دی دوی به دا ویلي چې زمونږ پلار نیکه چې کوم وو هغه په دغه سړي سره هغې مشهور وو دغه فن یې مونږ ته ښودلی وو نو د دغې وجې نه چې کوم دی دوی ته هم دا شهرت حاصل شوو نو دوی په دغه ګوړه سواری کې او دارنګ په نو کې سپاهګری کې ځکه چې دا په جنگ کې یو اهم کردار د سجونه ادا کوي چې د سپایانو او کم قواعد او ضوابط دي کوم اصول دي هغه په چې کوم دی هغه به ته څنګه لښکر به ته څنګه تیاری او د هغې په جنگ باندې مولانا صاحب محترم د دې چې کوم جنگي بهادری وه او یا شجاعت وو د هغې چې کوم اغه بهترین انداز کې ودی کم شجاعانه او د غرنګ بهادرانه کم حمله کولې کم پېښواله به کو دی په کم جنگ کې چې داسې امیر مجاهدین جوړ شو چې دا سپسالار جوړ شو د مسلمانانو د لخر او د مسلمانانو د ډلې دی چې کم معرکه کې امارت و ته حاصل شو اغه په مشهور دي تر تاریخ په کتابونو کې ذات او سلاسل چاغه ته دغه جنگ پر دغه کې دوران کې دوی ته د 200 مجاهدینو لخر امیر دی جو کړلو او د هغه په امارت کې کوم دی د عظیم فتح بیا دوی ته حاصل شو جی مولانا صاحب محترم چونکه د صحابه کرامو مینه ډیره زیاته د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره وی او چرته چې د خلکو زړه کې مینه پرته وي نو هغه بیا مشکل تم نه ګوري هغه بیا تکلیف تم نه ګوري هغه بیا دې ته نه ګوري چې هر دی کې به زما ځان چې دی لاړ شي زه به پکې شهید شمه زه به پکې غازي شمه زه به زخمي شمه یعنی هغه بیا خپل تکلیف ته نه ګوري لیکن هغې ته چې مخکې څه د هغې ثمره ښکاري کوم مقصد ورته ښکارېږي یقینا چې هغې په هغه اړخ باندې بیا سوچ ډېر زیات وي د دې چې نور کوم داسې جنگي کارنامې وي د دې چې کوم نور داسې بهادرۍ او شجاعتونه غواړم چې هغې اړه باندې هم تاسو خبرې اترې وکړي د دې نه علاوه چې کوم دي دوی د عمان شهر ښار چې کوم یادېږي د دغې حاکم چې هغه جعفر او عباد جندي چې د کافي عرصې نه لکه د ډېر مودې نه چې کوم دی دا دغلته حاکمات پاتې شو او هغې سره دوی خبرې اترې شروع کړلې د اسلام هغه خدای او هغه صفات یې ورته بیان کړل او دارنګې د حضور صلی الله علیه وسلم هغه خط مبارک یې ورته دعوت د اسلام چې کوم نبی علیه السلام دوی ته ورکړې وه عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه نه نو دوی ته چې کله ورکړلو نو په دغه وخت کې د دغې جعفر او عباد چې کوم دی اول خو د عمان ته د تللو نه پس چې کوم دی دوی معرکې زیاتې وکړلې هغه غزواتو کې دوی شامل حال شو چې هغه جنګ اجدین یرموک او فتح د دمشق فتح کې دوی شریک شول جی مګر په دغه کې چې کوم جوهر د خوبلې دی هغه د مصر فتح کولو هغه خپل طاقت او خپل زور خودلې دی یقینا چې کوم غټه کامیابی و هغه په دغه جنگ کې و جی جی مولانا صاحب محترم ان شاء الله تعالی تاسو سره زموږه گفتگو جاری او ساری وي قدرمنو ان شاء الله تعالی مولانا صاحب سره زموږه گفتگو جاری او ساری وي موږ سره وخت شوی دی وړې غوډې دمه دمه طرف ته ځو چرته کې مزه موږ سره اوسه
جی قدر من کتون کو پروگرام کیو زلی بیاس تلی مشوہر کلی زمانگا ساسو ملگرتا بے انشاءاللہ جاری و ساری بھی آنن زمانگا درن شخصیت جناب حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک پسیرت بندی زمانگا گفتگو شروع دا مکسر استر علی مدین مولانا فضل امین حقانی سے اغیدہ ٹیلیفون پلی کے بندی مکسر شرکت کردی مولانا سے محترم دا استر صحابی رسول مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پشان بندی زمانگا گفتگو شروع دا چونکہ اچھر تردی پا زندگی بندے اچھر تردی پا بہادرے بندے منگ خبر ترے کو یقیناً قدر منگتن کو دا صحابہ اکرامو چکم بہادری دا کم شجاعت تے اگر دا چانا پٹنا دے بلکہ یو دیر لوڑ مقام پا بہادرے و شجاعت کی اغوی لری کلچے صحابہ اکرام دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا مینہ کی مست خلکا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا پار خپل زانونا خپل گردنونا اڑاول والا قلم کول والا افراد و اشخاص چا غی بیا خپل زان تا نگوری بیا خپل مور اپلار تا نگوری خپل بچان تا نگوری خپل اموال تا نگوری چا دا بسکی گی دا بسکی گی لیکن اغا مقصد صرف داوی چا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دفاعو شی او دا غی دیفنسو شی دا غی عبرو تا دا غی جسم اتھر مبارک تا چا دے معمولی غندے ٹیس او تکلیف ہمون رسی گی مولانا سے محترم دا دی کمونگ اگورو نو کم غزوات تی کم بہادری دا غوارم چی تاسو پا دا غیباندی تفصیلی خبرات روکے چی دی غزوات سنگو دا رسول اللہ مبارک سر ایخ پل امین سنگو چی دی اغاق کار کردی دا جی جی دا حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ دا یو صحابی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دی پیدائشی جرنے دو جنگی مہارتونا دارنگی حکمت عملی حسن تدبر محاذ بانے فوراً پیسلے قدرت دلرلو دارنگی دا دشمن نقل و حرکت او داغی چے کم چال چلن او نفسانی نفسیاتی حملو بانے دے خوب ہوئی دو او دا موقع محل سر بداغی جواب ورکولو دا دس اکسانی نو لکہ چے دا فتح مکی نفس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکی اغا کم نیز دو خوش و علاقہ کی چی سمر بوتان اغا نصب شیو دا آغی دا پارا نبی علیہ السلام مختلف صحابہ کرام چی کم دی اغا منتخب کرن لکا حضرت حالید ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی پدا داوی کے اغا مشہور بوتان دی چی اغا لات و منات و عوضا نو دا داوی بوتان دا ختمو دا پارا چی داوی عبادت پا داوی کافرانو کولو داغی دا پارا مختلف صحابہ نبی علیہ السلام منتخب کرن پاگی کے حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی رکم بود دا ختمون و دا غرزون دا پارا مقرر کرن اغا عزاو دارنگی حضرت سعد ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا منات او حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا سواء نامی بودو داغی زمواری دا غرزون اغا دویتا غز پار اللہ دارنگی پا آتم حجرے کی چی جنگی موتا نا پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اطلاع دادے خبری ملوشو چی دا مدینی منورینا پس مسافت سا فاصلہ بانے وادی قرا کی کم مقیم قبیلہ و چیاغا قفا اغا مشرکین چیاغا دا مدینی منوری بانے دا حملے کولو اغا تیاری شروع کری دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دغی مهم دا پارا دا دغی جنگ دا پارا حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ مقرر کرلو ولی چاہی دا دغی دا دغی نیا چکموا دا دغی قبیلے سر تعلق لرلو نو حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ دا دریس و مجاہدین لخکر چکم دے دا پدغا محاذ مانی او رسولو کلچ معلوم شوا چی مشرکین مکو تا دا خبر را گئے چی دا عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ پا مشرعی کے پوچ جمع شوی دے نو آگی دارنگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا داوی لخکر چکم دے اغا پوری اطلاع چکم دا ال تا اولے گرزتا چی مشرکین پڑیر گن تعداد کی راگلی نو حضرت
عمر بن عاص رضي الله تعالى عنه سره دریس او مجاهدين دا هیږي دا ورکړل او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا اعلان چې د کافرانو تعداد د مسلمانانو په مقابله کې زیات دی نو بیا حضرت ابو عبیده ابن جرح رضی الله تعالی عنه دا هی د مدن د پاره د عمر بن عاص جی چې په دغه جنگ کې چې دغه وادی قرآ کې چې کومه قبیله د قفا وه چې هغه د مشرکین مکه قبیله وه دغه قبیله په مدینه منوره باندې د حملې کول اراده یې لرله نو د هغې اطلاع چې کله عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه ته میلاو شوله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ده سره درې سوه مجاهدین ولیږل چونکې هلته د مجاهدینو تعداد کم و نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا خبر راغی چې کافرانو تعداد د مسلمانانو په مقابله کې زیات دی نو بیا حضرت ابو عبیده ابن جراح رضی الله تعالی عنه په مشرۍ کې 200 لک مجاهدین نور تیار کړل او د عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه په لوري داغي په طرف باندې دغه جنگ د پاره ولېګل جی په دغه جنگ کې چې کوم دی حضرت عمر حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یعنی عمر بن عاص رضی الله تعالی عنه برپور حمله وکړله دا قفا چې کوم علاقه و چې هغه د مشرکین او قبیله دلته موجوده وه هغه فتح کړله جی مولانا صاحب محترم دغه رنګ که مونږ د صحابه کرامو مینې ته وګورو نو د هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره مینه هم ډېره زیاته وه کغه په مالی اعتبار سره وګورو لکه کچرته رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک اعلان کړی دی د امداد د پاره اعلان کړی دی د چندې د پاره نو دغه رنګ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک چې دی هغې ټول خپل اهل عیال نه ټول هر څیز روړي او هغه په خدمت کې پیش کوي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مبارک راځي هغې نیم مال چې دی پیش کوي دغه رنګ ګڼ شمېر صحابه کرام هغې خپل مالونه خپل جانونه پیش کوي یقینا زه وایم چې تاسو په دې باندې هم خبر وکړئ چې صحابي مبارک چې هر یو دی هغه زموږ د پاره چې دی زموږ د سر تاج دی او ټول صحابه کرام چې دی هغه زموږ د پاره معیار حق دی یقینا چې کوم صحابي مبارک مونږ سیرت ګورو د کوم صحابي مبارک مونږ زندگی مبارک سټډي کوو نو هغې به په څه ناسو لورې چې دی یا په مال سره یا په جان سره یعنی په هر اعتبار سره هغې چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره مینه ساتلې ده غواړم چې تاسو په دې باندې هم خبر وکړئ چې هر یو صحابي مبارک که هغه مونږ ته داسې ډېر معلوم دی که ډېر نه دی معلوم یعنی زموږ څه صحابه کرام داسې دي چې هغه ستر ستر کبار صحابه کرام دي چې د هغې تذکره په احادیثو کې ډېره میلاویږي دغه رنګ زموږ په نورو اصولو کې مونږ ته هغه میلاویږي لیکن د بعضې صحابه کرامو چې دی هغه یو کرت دوه کرت چې دی هغه اسم مبارک راځي نو غواړم چې تاسو په دې باندې خبر وکړئ چې هر یو صحابي مبارک زموږ دپاره ستر شخصیت دی هر یو صحابي زموږ دپاره چې دی لوړ مقام والا دی ولې چې هر یو صحابي مبارک د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دیدار مبارک کړی دی په دغه سترګو مبارکو باندې چې دی نبی پاک مبارک کتلی دی دغه رنګ په دغه ژبه باندې مبارکه باندې د نبی پاک مبارک سره چې دی هم کلام شوی دی یقینا چې صحبت د هغې اختیار کړی دی نو غواړم چې تاسو په دې باندې په دې شان باندې هم د هغوی خبره وکړئ جی بس صحابه کرامو کې ډېر داسې هغې هر قسم قرباني ورکړې ده که د مال ده که د جان ده د هر څه قربانۍ نه هغې مخ نه دی اړولې دارنګې تاسو لکه وویلې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه نه چې هغې هم خپل مال په دغه جنگ په دوران کې هغې هغه دغه کړی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې پیش کړی دی دارنګې نور څومره صحابه کرام چې راغلي دي هغې ټولو خپل مالونه هغه راوړي دي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې پیش کړی دي لکه یو ځل نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې د بحرین نه ډېر زیات مال راغلل د انصار صحابه کرامو ته چې کله دا خبره واورېده نو ډېر زیات هغوی د سهار په مانځه کې د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د موز نه پس څه ګڼه ولیدله نو مسکی شو ارشاد یې وفرمایي چې زما خیال دی چې تاسو د مال خبر تاسو ته راغلی دی هغوی یاد وکړو بېشکه د الله رسول صلی الله علیه وسلم
مون هم د دې لپاره حاضر شو. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل زه تاسو ته ډېر مال د خوشخبری در کوم چې ان قریب مال ډېر زیاتوونکی دی او په کوم څیز چې تاسو خوشحالیږئ یعنی هغې به دې څیزونو ته زیات تر چې کوم دی نه دغه کېدل ځکه چې د هغې مخې ته نبی علیه الصلاة والسلام هغه صحبت هغه دنیا چې کوم ده هغه داسې دا کړی وه د هغې ذهنونه چې کوم دی هغه هر وخت خپل ځانونه چې کوم دی د آخرت د هغه دپاره هغې قرباني کول. نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل چې د هغې امید ساتم چې تاسو ته ډېر زیات راتلونکی دی ستاسو فقر فاقه غریبي لوږه نه زه یارېږم لیکن ما ته د دې خبرې یار ده چې په تاسو به دنیا خواره شي لکه څنګه چې د تاسو نه په لومبو خلکو دا خواره شوې وه او بیا به تاسو دې کې زړه ولګوي. نبی علیه السلام د هغې صحابه کرامو چې کوم دي د دنیا نه ولې دا زړه داسې نه کړو چې هغې هغه ټول خپل مالونه چې کوم دي هغه به هم د نبی علیه الصلاة والسلام په لبیک باندې به چې کوم دي هغه به راول حالانکه خپل ځان به هغه پرېښودلو خو لیکن کله به چې د اسلام تقاضا راغلې ده او د اسلام دپاره به د مالیاتو ضرورت راغی یعنی په جهاد کې به د مجاهدینو دپاره د سامان د اغوستلو ضرورت راغی نو صحابه کرام به چې کوم دي د خپل مینې نه د هر څه به یې راول او د نبی علیه الصلاة والسلام په خدمت کې به یې حاضرولو. جی مولانا صاحب محترم دغه رنګ د دې دغه محبت هم ډېر زیات و دغه مینه هم ډېره زیاته وه دغه رنګ د دې چې دی په مختلفو جنګونو کې چې دی هغه جنګېدلی دي او دغه رنګ سپهسالارو سره چې دی غټ غټ دغې جنرالانو سره د دې چې دی معرکه شوې ده او دوی ته پکې الله فتح او نصرت ورکړی دی یعنی که زمونږ د مصر او د دې چې کوم هغه د روم یا کوم سپهسالارو دوی په مصر کې چې کوم جنګېدلي وو یا کوم د الله د رضا دپاره یې خپل ځان وړاندې کړی و غواړم چې په دغه اړه باندې هم تاسو تفصیلي خبر وکړي. جی جی دوی چې کومه غزوه د مصر په سرحد باندې چې کومه شوې وه چې هغې کې کوم دغه فتوحات دوی کړي دي هغه د مصر دغه سرحد سره چې کوم خوا کې کوم ځین چې هغه کومې علاقې وې چې هغه عریش و بلبس و او دارنګې فروسا دا ښارونه او په کې چې کوم د ده سره چې کوم مقابل د یعنی صحیح چې د هغه سره سخته مقابله ده کړې ده چې هغه نوم کیورټ دی د ده سره د ده مقابله راغلې ده او په دغه مقابله کې چې کوم دی بیا ده فتح بیا موندلې ده خو په دغه فتح د مصر کې چې کوم دی ډېر زیات رومیان چې کوم دی بیا د ده هغه په کار راغلل ځکه چې هغه قیدیان شول او د دغې قید نه پس چې کوم دی هغې بیا څو کړل هغې بیا مسلمانان شول نو په دغه فتحه کې د تیورټ سره چې کړه د ده مقابله راغلې ده نو سخته مقابله ورسره ده وکړل او چې دغه ښارونه ده ترېنه فتحه کړل او بیا ډېر زیات رومیان یعنې بیا قیدیان جوړ کړل او بیا ځان سره راوستل دلته یې مسلمانان کړل. جی مولانا صاحب ډېره ډېره مننه کوم قدرمنو کتونکو ان شاء الله تعالی د مولانا صاحب سره به زموږ گفتگو جاری او ساری وي چونکه دا ستر صحابي رسول مبارک په شان باندې د هغې په سیرت باندې خبرې اترې شروع دي یقینا مونږ هم په کار دي مونږ لا چې مونږ د صحابه کرامو په سیرت باندې مونږ خپل ځانونه چې دي دغه رنګ جوړ کړو چې د هغې اخلاق مبارک د هغې کردار مبارک د هغې بهادوري دغه رنګ د هغې چې کوم جمله صفات دي مونږ له پکار دي چې مونږ په دغه اړه باندې هم خپل ځانونه بوزو خپل بچیانو ته یقینا مونږ نن د خپلو بچو د دې تربیت خو کوو چې د هغه ښه سکول وویشي د هغه ښه ایجوکیشن حاصل کړي یقینا چې هغه هم په اسلام کې د هغې اجازه شته یو ډېر بهترین عمل دی چې انسان بچی چې دی هغه باندې تعلیم وکړي چې هغه د ښو بدې تمیز وپېژني او په مستقبل کې هغه چې دی یو ښه شهري یو ښه شخصیت یو ښه محمدي او یو ښه امتي د رسول الله مبارک جوړ شي لیکن قبل اړخ باندې مونږ وګورو نو مونږ له پکار دی چې مونږ خپلو بچیانو ته خصوصي توګه باندې خپلو کشرانو ته مونږ دا ترغیب ورکو چې صحابه کرام
هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک هغه د مینې نه ډک ګلونه دي. که چېرته مونږ د هغې پسې روان شو، که چېرته مونږ د هغې تعلیمات زده کړو، که چېرته مونږ د هغې سره مینه کوونکي جوړ شو، یقینا چې مونږ د هغې سره مینه کوو، الله کریم به زمونږ په زړونو کې د هغې مینه، د هغې تقدس، د هغې هغه لوړ شان او انشاءالله تعالی امید به دربه وي چې الله کریم مونږ ته بیا د هغې په رنګ اخلاق هم نصیب کړي، هغه رنګ مینه هم مونږ ته رسول الله مبارک ته چې دی هغه نصیب کړي. یقینا چې د صحابي مبارک هغه مقام ډېر لوړ دی، هغې ته مونږ نشو رسېدی، لیکن که چېرته مونږ د هغې په رنګ هغه کوشش کوو چې هغه مینه مونږ د هغې تلاش کوو، مونږ د هغې مینې حصول زده کوو، نو انشاءالله تعالی الله کریم به چې دی مونږ ته په مستقبل کې خیر او عافیت راکوي، ځکه چې مونږ طریقه د چا اپناوو؟ طریقه د صحابه کرام اپناوو، طریقه مونږ د صحابه کرامو د مینې اپناوو، د هغې مونږ د محبت اپناوو، نو انشاءالله تعالی امید به دربه وي چې الله کریم به مونږ ته هغه رنګ مینه چې دی هغه رنګ د رحم او د کرم په نظر باندې ګوري. محترم انشاءالله تعالی مولانا صاحب سره به زمونږ گفتگو جاری وي، مونږ سره وخت شوی دی، وړې غوندې دمې دمې طرف ته ځو، چېرته کې مزه مونږ سره اوسئ. جی قدرمنو کتونکو، پروگرام کې ځلې بیا ستړي مشو، هر کله زموږ تاسو ملګرتیا به انشاء الله جاری او ساری وي. قدرمنو کتونکو، موږ سره د ستر صحابي رسول مبارک په شان باندې موږ سره ستر عالم دین مولانا قاری فضل امین حقانی صاحب هغه موږ سره په ټلیفون په لیکه باندې شریک دي. انشاء الله تعالی دا غي سره مزید هم موږ خبرې اترې کوو. مولانا صاحب محترم، غواړم چې د صحابي رسول مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک تاسو سیرت باندې رخصته مدلل او جوړې ګټورې خبرې او فرمایلي. غواړم چې ردی کم فیملی بیک گراوند دی، ردی چې کم اهل او عیال دي، څنګه تاسو ردی په شجر نسب کې هغه وفرمایل، غواړم چې دغه فیملی بیک گراوند ددی د بچو په حواله سره، ددی د اهل او عیال په حواله سره، یا ردی روزمره ژوندګي په حواله سره هم تاسو د غړخ باندې هم موږ سره گفتگو فرمایي. جی ددی چې کم اهل او عیال وغم انتهایی زهد او د تقوا اغلل غرونو، ځکه چې دغه صحبت د نبی علیه الصلاة والسلام هغه دوی اختیار کړو، نو هغه د پارسه دغه د صحبت صالح تورا صالح کند، صحبت طالح تورا طالح کند، وی چې د خو خلکو سره کینې نو ښه بده نه جوړیږي، او چې د بدانو په مجلس کې کینې نو بد هغه دغه بده باندې راځي اثر. نو چونکی د دوی هغه ټول دغه چې کومه وه د صحابه ټول هغه د دغه نه لکو د تقوا نه د پرهیزګارۍ نه د الهیت نه، نو د دوی هغه چې کوم فیملي دغه وه هغه هم د کرنګې د دین په هر دغه باندې موقه باندې چې کوم دی هغې هر قسمه قربانۍ ورکړي دي. که د دوی اولاد ذریه وګوري هغې هم زیات تر چې کوم دی د اسلام د پاره خدمات کړي دي، او کو د دوی نور خاندان وګورې نو هغې ټول لغه چې کوم دی هغه د اسلام د خدمت د پاره دغه کړي دي. جی مولانا صاحب محترم، که چېرته موږ وګورو نو هر صحابي مبارک چې دی هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک زندگی خپله کړې ده، که هغه په علم و زهد کې ده، تقوا کې ده، اخلاق کې ده، کردار کې ده، سیرت صورت په هر یو اعتبار سره هر صحابي مبارک کوشش کړی چې رسول الله مبارک زندگی خپله کړي، د هغې چال چلن مبارک خپل کړي، د هغې طریقې مبارک خپلې کړي. څه به وایې د غاړه باندې چې د رسول الله مبارک د فرماناتو په اعتبار سره، یعنی د دې چې کوم د احادیثو مبارکو کوم خدمت کړی دی، د هغې کوم حفظ کړی دی، د هغې کوم یاد کړی دی، یا بل ته رسولی دی، یقینا یو لوړ او ستر کار. که نن موږ الحمدلله احادیث مبارکه زده کوو، که نن موږ احادیث مبارکه لولو، یقینا در دغه اشخاصو برکت دی، دا د هغې په موږ باندې احسان دی چې د هغې د برکته، د هغې د وجې نه چې دی دغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دغه فرمانات او دغه ارشادات چې دی موږ ته رارسېدلي دي. څه به وایې د دې د احادیثو مبارکو په خدمت باندې؟ حضرت عبدالله ابن عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنه د دوی چې کوم روزمره خدماتو او کوم د دوی معمولاتو، نو دا په هغه صحابو کې دی چې هغه د زهد او د تقوا والی و، چې په دغې کې حضرت عبدالله ابن عمر ابن عاص رضی الله تعالی عنه به روزانه څه کولو؟ یو ختم قرآن کولو، او ټوله شپه به په عبادت کې مشغول و، په نوافلو کې.
او دې سره سره بدوی همیشه روزدار و جی کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تدرز دې زیات مهنت پتو لګین نو دې ته تنبیه فرمایل او زورونه وته پدې خبر اور کړه ارشاد وته فرمایي چې پدې صورت کې خوستا بدن ضعیف کیږي کمزور کیږي یعنی چې تر روزانه ختم قران کې او د شپې په عبادت کې مشغول او بیا د ورځې روزه نیسي نو پدې زیات مهنت سره چې کم دې ستا بدن کې هو ضعف کمزوري پیدا کیږي او دارنګې د شپې په خوب نه کولو سره ستا د سترګې چې کم دې دا خرابېږي او بیا وته ارشاد فرمایي ولې نفس کا علیک حق پتا باندې ستا د بدن حق دی دې بدن ته به ته راحت ورکې آرام به ورکې دارنګې ولې زوج کا علیک حق پتا باندې د ستا د اهل و عیال د بیبي حق دی او دارنګې اکرم لی ضیفک د میلمه میلمستیا چې کوې او د هغه سره به ناسته کې د هغه سره به تا له راغلي د هغه حق دا دی چې ته هغه ته پوره ټایم ورکې نو په دغه دغه باندې چې کوم دی نبی علیه الصلات والسلام ورته په دې خبره باندې تنبیه او خبرداری ورکړه چې دومره محنت زیات مه کوه چې ته د ورځې ختم قرآن د کې او بیا روژه مې په دغه حالت کې او د شپې ټوله شپه عبادت کې نو بیا دوی دا خبره وکړله چې زما معمول خدا دی چې زه یو ورځ کې زه ختم قرآن کوم حضور صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایل چې نه په میاشت یو ځل قرآن مجید ختموم دوی ورته عرض وکړ چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته د خپل قوت او د ځوانۍ نه د نفع اغوستلو اجازه ته فرمایي چې زه د خپل قوت نه او د ځوانۍ نه زه نفع واخلم حضور صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایي چې ښه ده ښه ده ته شل ورځې کې یو ختم کوه چې ته وایې چې زه د خپل لغه نه فایده واخلم د خپلې ځوانۍ نه او د خپل قوت نه زه نفع واخلم نو زه بیا داسې وکړه چې دغه ټایم ته وایې چې دا جید په یو میاشت کې ختمول دا کم دي نو زه په شلو ورځو کې ختموم جی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیا عرض کړ یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خو ډېر کم دی زما دا قرآن لوستل ځکه چې زما معمول خو به دا و چې ما به د ورځې قرآن مجید ختمولو تاسو ما ته ارشاد د شلو ورځو کې د ختمولو فرمایلو نو بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته د خپلې ځوانۍ او د قوت نه د نفع اغوستلو اجازه ته فرمایي بیا عرض دا خبره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به دوی وړاندې کوله اخر دا چې نبی علیه الصلاة والسلام ته دا اجازه ورکړه چې یو ختم ته په درې ورځو کې کوه نو بیا دا هغوی معمول دا جوړ شلو چې هغوی به د ختم قرآن په درې ورځو کې کولو او دې سره سره به د هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحبت کې به ناسته کوله نو د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ارشادات ته لیکل دې لپاره چې دا یاد پاتې شي ځکه چې د هغې سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو مبارکو یو مجموعه لیکلې شوې وه چې د هغې نوم صادقه و دوی وله نوم د صادقه کېښودلو د دغې مجموعه حدیثو نوم دوی صادقه کېښودلو او دا به ویلې چې ما دوی به دا ویلې چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه څه اورېدلي دي زه هغه لیکم د پاره د دې چې هغه یاد پاتې شي نو بیا زه خلکو د دې خبرې نه منع کړم چې حضور صلی الله علیه وسلم هو انسان دی بشر دی کله به د غصې په حالت کې جی او کله به د خوشحالۍ او د مزاح کې به داسې ارشاد فرمایي هره خبره تا له لیکل نه دي په کار چې ته هره خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم څوکې دا ځان سره نوټ کې ځکه چې دې لپاره لیکل او دا کول چې یاره دا یاد پاتې شي ځکه چې یو خبره هغه لیکل وشي نو هغه ډېر وخته پورې چې کوم دی هغه په کتابونو کې محفوظه پاتې شي او یقیناً چې هغه تحریری شی چې وي هغه موږ سره محفوظ پاتې کېدی شي حافظه دومره قوي نه وي او قوي نو اکثر خلک چې دی هغه دنیا نه تشریف یوسي وفات شي نو بیا د هغې سره هغه خبرې چې دی ختم شي که کله موږ تحریر کې یو څیز ولیکو نو موږ سره باقي پاتې کېدی شي. مولانا صاحب محترم غواړم چې زموږ سره د پروګرام وخت هم مختصر دی چې د هغې په وفات باندې هم خبرو کې چې د هغې وفات موږ کتونکو ته معلوماتو شي کومې طریقې سره هغې د دنیا نه تشریف وړی دی. جی
بس دوی وفات چې کوم دوی هو زیات تر په جون کې چې کوم دی داسې ډېرې خبرې هغه کړي دي او دارنګه د دوی وفات هم چې کوم هغه چې کله دوی ته خبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه راغلو دوی په دغه وخت کې چې کوم دی یعنی د وفات خبر دوی ته راغی دوی په دغه وخت کې په عمان کې دا عمان والی نبی علیه الصلاۃ والسلام دوی جو کړو چې تاسو به د دغه ځای هغه وزارت او دغه چې کوم دی هغه به تاسو دا کوي د ستاسو په حواله به وي او کله چې دوی ته خبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات راغی نو دا خبر اورېدلو سره دوی مدینې منورې ته راغلل او دلته چې کوم دی دوی ایثار شولو څو وخت پورې دلته وو بیا د حضرت بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دوی ته بیا د فلسطین د جنگ لپاره چې کوم دی هغه پوځیان ورکړل او وتی ویری چې تاسو د فلسطین په لورې باندې لاړئ نو دوی بیا چونکې دغه طرف ته دوی بیا دغه وکړل خپل تکل وکړل او بیا د دوی چې کوم دی وفات چې کوم دی هغه بیا د مصر په سرزمین باندې اوسېدل. جی جی ډېر ډېر مننه کوم مولانا صاحب محترم. قدرمنو کتونکو ډېر بهترین سیرت د صحابي رسول مبارک هغه موږ تاسو ته وړاندې کړ. یقینا چې الله کریم دې دغه زموږ سترو صحابه کرامو درجات نور مزید هم بلند فرمایي چې دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره دومره مینه دومره محبت او دومره حقيقي عشق او الله کریم زموږ نوجوانانو ته زموږ مشرانو ته کشرانو ته نارینه او زنانو ته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک صحیح او کامله مکمله مینه چې دغه نصیب فرمایي په دې سره زموږ وقت چې دغه پای تکمیل ته ورسېده چرته چې خاد آباد بریالي اوسې دلوي الله پامان. السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته.